دلوی او بخون که خدای پنامه درن ولیدون که سلام ده نش که خبری ساعت تا خراغلاست نه انشان بعدی اوزور دریس او نهنوی امکال دی مرغومی دیر لسمه چه دوزر و یوشتم کال ده جنوری لدوی میسر برابر ده و سر که هم ده سو مهم خبرنو سر تیکی ده خبریالان و دی امنیت ساتنی پا برخه که دی حکمت پر ناکامه نیوکی خبریالان دی خبریالان و لوجل که دو روست دی حکمت پریدون که اعلام اغواکون که بول وقتی حکومت افغانستان تعهد از آزادی بیان داره چرا پرونده قتل یما سیاوش روشن نمی‌سازد؟ ما سر رفع تهدیدهای امنیتی بر خبرنگارا جامعه مدنی و فعالین حقوق بشر جدا کار میکنیم خاورو تا ده غور غگ رادیو دی مسئول مدیر ده جنازه سپارل کیدل ده بسم الله عادل پلاروایی ده غور امنیتی بنسرتونو ده ده زوی ده ترور پر مخنیوی که ناغیری کرده هر چی آجیل سر دشمنای امی فرزند عزیزی مرد به چنگال قانون بسپره ده سوله ده دویم پراو خبرو پاره بیلا بیل دید دوری عبدالحفیظ منصور طالبان یو دینی جریان نگرنی او پواینای دغه ډله به د سولې په دویم پړاو خبرو کې یوازې په راتلونکي حکومت کې د واک د ویش پر څرنګوالي بحث وکړي شناخت ابدالي نهی را ثبت میکنه که ذهنیت طالبان هیچ ګونه تغییری نکرد د ولسي جرګې د یو غړي پر ساتونکو د وسلوالو غلو برید وسلوالو غلو په کابل ښار کې د ولسي جرګې د یو غړي پر ساتونکو په برید سره درې ساتونکي ټپیان کړي او د یاد وکیل یو موټر او یو وسله یې له ځانه سره وړي او د قاسم سلیمانی د وژنې لومړۍ کلیزه او د ایران او امریکا اړیکې ایران له امریکا پر غچ اخیستنې ټینګار کوي او امریکا هم خپلې جنګي الوتکې فارس خلیج ته استولي دي له دې سربېره نور خبرونه هم شته نو هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین یم د اطلاعات او کلتور وزارت او یو شمیر خبریالان حکومت او په ځانګړې توګه امنیتي بنسټونه د خبریالانو د امنیت په ساتنه کې پر ناکامۍ تورنوي دا خبریالان د خبریالانو له وژل کېدو وروسته د حکومت خپریدونکې اعلامیې اغوا کوونکي بولي او وایي چې له رسنیو د ملاتړ په برخه کې د حکومت ټولې ژمنې د اعلامیې لیکلو تر کچې دي له بل لوري د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوی یو غړی په داسې حال کې چې د خبریالانو د مخیزو وژنو عاملین طالبان ګڼي همدار زیاتوي چې طالبان له رسنیو ویره لري او د ده په باور د طالبانو لپاره د یو جنرال او یو خبریال موقف یو شان دی په غور کې ځینې خبریالان د خبریال بسم الله عادل د ترور په تړاو د ارګ د اعلامیې په غبرګون کې وایي چې حکومت یوازې د شعار تر بریده د بیان د ازادۍ او د خبریالانو د امنیت د ټینګښت لپاره کار کړی دی هیچ گاهی اینا در عمل به این کار مبادرت نورزیدن و صرف در سطح گفتار بوده در خبریالان وایي چې په تیرو دو میاشتو کې په کابل کې یما سیاوش او فریدین امینی په ننګرهار کې ملاله میوند په هلمند کې الیاس دایی په غزنی کې رحمت الله نیکزاد په غور کې عادل عیماق او یو شمېر نور رسنیز فعالان او د مدني ټولنې فعالان ترور شوي دي وقتی حکومت افغانستان تعهد از آزادی بیان داره چرا پرونده قتل یما سیاوش روشن نمی سازد؟ چرا رئیس بانک مرکزی اطلاعات نمی تک؟ په داسې حال کې چې په کابل کې د امریکا سفارت د خبریالانو ترور غندي او د بسم الله عادل د وژل کېدو پېښه ټکان ورکوونکې ګڼي د اطلاعات او کلتور وزارت له ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې غواړي چې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي او ګواښونو د پای ته رسولو لپاره لاس په کار شي در چند کیلومتری و در چند قدمی مراکز مهم سیاسی و امنیتی کس به قتل نرس را جدی میخواهیم یک بار دیگر هم تاکید میکنیم که تأمین امنیت تمام شهروندان به خصوص تأمین امنیت خبرنگاران مسئولیت مستقیم نهادهای امنیتی و وزارت محترم داخل است ما سر رفع تهدیدهای امنیتی بر خبرنگارا جامعه مدنی و فعالین حقوق بشر جدا کار میکنیم و نمونه های را ما داریم که تعداد از تهدید هایی که وجود داشت ما او را رفع کرده تر اوسه طالبانو د خبریالانو د وژل او د پیښې د مسؤلیت له اخیستو ډډه کړې خو د افغانستان اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوی یو غړی طالبان د دغو قتلونو مسؤول ګڼي شکی نیست که در پشت سر تمامی حوادث
اگر ژورنالیست ها شهید میشن یا مردم عامه جانب طالب است. د افغانستان خبریالانو مرکز د 2006 کال لپیل رئیس د 2020 کال تر لومړی ورځ د اتو تنو رسنیزو کارکونکو د وژنې د پیښو په ګډون د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي د 112 پیښو د ثبتېدو خبر ورکوي. د غور غږ راډیو د مسؤول مدیر بسم الله عادل جنازه چې پرون مازدیګر په فیروسکو ښار کې ترور شو نن خاورو ته وسپارل شوه. د بسم الله عادل پلار وایي د غور امنیتي بنسټونو د ده د زوی د ترور په مخنیوي کې ناغېړي کړې ده. له دې سره سم په غور او هرات ولایتونو کې یو شمېر خبریالان او د مدني ټولنو فعالین د دوی پر وړاندې د بریدونو ډېروالی اندېښمنوونکی بولي او له حکومته غواړي چې د دغه بهیر مخه ډپ کړي. د غور غږ راډیو د مسؤول مدیر بسم الله عادل جنازه د تیمور درې په کلي کې چیرته چې د جمعې پر ماسپښین په یوه پلان شوي برید کې ووژل شو خاورو ته سپارل کېږي. د بسم الله عادل پلار د خپل زوی د وژونکو د پیژندلو او هغوی ته د سزا ورکولو غوښتنه کوي. هر چی عاجلتر دشمنای همی فرزند عزیز مر په چنګال قانون بسپاره، اگر نسپاره ما خود ما امکان میره که الحمدلله قوم دارم، دیگه اولاد دارم، امکان میره که دیست بیگ عملی بزنم. دشمنان همی وطن بلاخره آدم نگوشتن که رشد کنه، ای آدم نگوشتن که در صدای دادخواهی مردم، انعکاس مردم در مقامات زیرفت بالا برسونن. یو شمیر خبریالان او د بسم الله عادل خپلوان وایي چې د غذایي خبریال په سخت وضعیت کې د غور د محرومو خلکو غږ ته د خپلې راډیو له لارې انعکاس ورکاوه. ضرر بسیار کلانی در جامعه خبرنگاری افغانستان هست. ما از حکومت و جامعه جهانی و کسانی که به حکومت افغانستان همکاری تنگاتنگ دارند در عرصه حمایت از خبرنگارا خوشمند هستیم که تا این موضوع را به صورت جدی پیگیری کنند. قتل‌های هدفمندانه بر جان خبرنگارا هر روز ادامه دارد. متاسفانه دولت باید جلو چنین رویدادهایی را بگیرد. په هیواد کې پر خبریالانو او د مدني ټولنې پر فعالانو د بریدونو پر زیاتېدو د اندېښنو په لړ کې یو شمېر خبریالان او د مدني ټولنې فعالان په هرات کې د یوې خبري ناستې پر مهال دا بریدونه غندي. ما فعالین جامعه مدنی و جوانان ولایت هرات از گروه طالبان میخواهیم که کشتار ما را بس کنند. ما بیطرفیم و به هیچ یک از طرفین وابستگی نداریم. دستهای بسیار کلان در این دسیسه ها و در این ترورها دست دارند و دوست دارن صدای ملت را خاموش بکنن. با ورستیو میاشو کی په یوه کې پر خبریالانو او د مدني ټولنې پر فعالانو د بریدونو زیاتېدو پراخندښنې راپارولې دي. سره له دې چې هیڅ یوې ډلې د دغو بریدونو مسؤلیت نه دی منلی، حکومت وایي چې دا بریدونه د طالبانو کار دی، خو طالبان په دغو بریدونو کې خپل لاس لرل ردوي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچی پلاوی غړي وایي له طالبانو سره د سولې خبرو دویم پړاو به د افغانستان د راتلونکي نظام پر څرنګوالي راټول وي. عبدالحفیظ منصور طالبان یو دیني جریان نه ګڼي او په وینا یې دغه ډله به د سولې په دویم پړاو خبرو کې دیني او سیاسي بحثونه ونه کړي او یوازې به په راتلونکي حکومت کې د واک د ویش پر څرنګوالي بحث وکړي. فاروق مجروح او محمد ناطقي په سولې خبرو کې د امارات بحث منتفی ګڼي او د اوسني نظام پر ملاتړ ټینګار کوي. د سولې مذاکراتو د لومړي پړاو ارزول او راتلونکي لیدلوری د دغه بحث اصلي چورلیز دی. گفتند که طالبان تغییر کردن، طالبان دیگر رو طالبان سابقه نیستن. شناخت و ارزیابی معیاری را ثابت میکنه که ذهنیت طالبان هیچ گونه تغییری نکرده. خغلی منصور وایي چې د طالبانو اصلي پریکړه کوونکي د هغوی سیاستوال نه بلکې د دې ډلې جنګیالي دي. د سولې د مرکچي پلاوي دا غړی وایي چې طالبان د حکومت او جمهوریت په نوم څه نه پیژني. خغلی منصور په داسې حال کې چې د جمهوریت په ټیم کې د اجماع پر نشتوالي نیوکه کوي، د اوسني وضعیت یوازینی حل لار د تیرو دوو لسیزو د لاسته راوړنو په ساتنې سره د لنډمهالي حکومت جوړېدل ګڼي. اگر نظام حفظ شد، اگر حد شاسر جایش بود و در برابر رفتن یک فرد از اینجا به اینجا کس دیگه آمدن، ما به صلح رسیدیم و میگویم ای به قیمت میارزه. خوب په دغې غونډه کې د سولې د مرکچي پلاوي ځینې غړي په داسې حال کې د اوسني نظام د ارزښتونو پر ساتلو ټینګار کوي. وایي چې د سولې مذاکراتو په دویم پړاو کې به د دوی بحث تر ډېره له طالبانو سره د راتلونکي نظام د جوړېدو پر څرنګوالي وي. طالبان دارای چی تفکر و دارای چی سیستم است، اونها چی شیوه ای را و چی سیستمی را در حکومت داری اونها برای مردم افغانستان
معرفی میکنه. اینها سوالاتی هستن که مطرح است. در افغانستان نسل جوان زندگی میکنه و این نسل صاحب علم است، صاحب فهم است، صاحب دانش است. این نسل با جهان امروز من حیث یک خانواده جهانی با جهان وصل شده و این نسل نسل شلاق و کتک نیست. بلخوا د ملي روغې جوړې د عالي شورا د مشرتابه کمیټې ځینې غړي او د افغانستان اسلامي جمهوریت د مرکزي پلاوي غړو په سپیدار ماڼۍ کې له یو بل سره کتلې دي. په یوې خبر پاڼه کې راغلی دي چې په دې غونډه کې بحثونه د نظرونو پر یو کولو او د مذاکراتو په دویم پړاو کې د مرکزي پلاوي لپاره د لارښود پر جوړولو راټول وو. په کابل ښار کې وسلوال غلو د ولسي جرګې د وغړي امیر محمد خاکسار پر موټر برید وکړ. د پیک شایدان وای دا غله چې د پولیسو یو رنجر موټر ورسره وو. د کابل ښار په پلی سرخ سیمه کې د یاد وکیل پر ساتونکو ډزې وکړې. په دې پیښ کې د امیر محمد خاکسار درې ساتونکي ټپیان شوي او په ځوابیه ډزو کې یو غل هم وژل شوی دی. خو نورو بریدګرو د دغه وکیل یو موټر او یوه وسله له ځانه سره وړې ده. پرون شپه د ولسي جرګې د غړي امیر محمد خاکسار پر دریو تنو ساتونکو هغه مهال د وسلوالو غلو لورې ډزې وشوې چې غوښتل یې په درېیمه حوزه کې له پولیسو سرخ سیمې تیر شي. د پیښ شاهدان وایي چې غله د پولیسو په رینجر کې سپاره وه. امیر محمد خاکسار وایي چې پخپله په موټر کې نه و، خو درې تنه همکاران یې چې دفتر ته روان و ټپیان شوي دي او غلو یو موټر او یو میل وسله هم وړې ده. شاهدین عیني د وجه بوده گفتن یک موتر رنجر آمده در مقابل از یا استاد شده و سربازای ما را سه نفر از سربازای ما را زخمی ساخته. کمیتاش در روزا را سرش کش کرد. کمیتاش کرد ما در پیش موتر ساخت زیر پای من تفایر کرد. ما این طرف آمدم که در روزا را واس کرد نفر زد ما گیره. در کابل اوسیدون که وای چی جنایی پیخو خورا دیرندی خون گریدی. دوی د کابل پولیس د دغه راس پیښو په کابو کولو کې په ناتواني تورنوي. د کابل امنیت د نورو ورځو تر پرتله ډېر بد شوی ده چې علت هم چنن زنه ارګانونه کېدی شي او زنه سیاسي ډلې کېدی شي او هم چنن زنه افراد کېدی شي. هیڅ څه قسم امنیت هست. اگر حکومت باشه حکومت باید خوبش فعالیت کنه، اصل صحیح حکومتداری کنه. د کورنیو چارو وزارت دې پوښتنې ته چې غلو څنګه د پولیسو جامې اغوستې وې او د پولیسو په رینجر کې سپاره وه دقیق ځواب نه ورکوي. بخش های کشفی استخباراتی ما به شدت کار میکنن که افرادی که استخدام شدن در یرسه ما به گونه کامل یا را یا دستگیر کنیم و یا سرکوب کنیم. په تیره یوه اونۍ کې په کابل کې پر جنایي پیښو سربیره و چاودنې هم شوي دي چې له امله یې څلور تنه وژل شوي دي. د کانونو او پټرولیم پخوانی وزیر وحیدالله شهرانی له واکونو د ناوړه ګټنې له امله په یوه کال او یو میاشت تنفیزي بند او د یو نیم میلیون ډالرو پر ورکړې محکوم شوی دی. ستره محکمه وایي ښاغلي شهرانی له یوه ایراني شرکت سره د هرات د سمنټو د کارخونې د جوړونې او د کرخ ولسوالۍ د پهلوانان د زغالو د کانو په تړونونو کې له خپلواکه ناوړه ګټنه کړې ده. د محکمې په دې غونډه کې ویل شوي چې د کانونو او پټرولیم وزارت په دې تړونونو کې په دې نه و توانېدلی چې د یاد شرکت یو نیم میلیون ډالره ورکړي، خو ښاغلی شهرانی بیا دغه تورونه نه مني. د ننګرهار د بټیکوټ ولسوالۍ اوسیدونکو په دغې ولسوالۍ کې د ناامنیو د ډیرېدو په غبرګون کې د جلال آباد تورخم لاره وتړله. د دغې ولسوالۍ ولسي پاڅونوال او اوسیدونکي وایي حکومت د طالبانو پر ضد له دوی ملاتړ نه کوي او د معاشونو له نه ورکړې سربیره دوی ته وسلې هم نه برابروي. خو د ننګرهار والي بیا وایي چې حکومت د دغې ولسوالۍ د امنیت لپاره کار کوي. نور حال د عبدالحق عمري په دې راپور کې. د ننګرهار بټیکوټ ولسوالۍ ځایي خلکو او ولسي پاڅون کوونکو د یو لاریون په ترڅ کې د جلال آباد او تورخم لویه لاره د موټرونو او مسافرو پر مخ وتړله. لارینوالو نیوکه کوي چې د ملي امنیت په چوکاټ کې جوړ شوي ولسي پاڅون کوونکو سره حکومت د وسلو مرسته نه کوي، چې دا د دې لامل شوي چې په بټیکوټ ولسوالۍ کې د طالبانو حضور زیات شوی. لارې سیزلې د خارجیانو دا ټول طلباتونه بلده کېدل او هغو خپلې مټې را بډوالې وي. که چېرته حکومت صحیح غور وسم ونه کړي
وسم صحیح غور ونه کی او دی خلکو دی پاسون ته او دی ولسون ته صحیح نظر ونه کی کی دی شي لند ورځو کی د الله رحمه غسی شي لاری نوال غواخ کوي که حکومت د ولسی پاسونوالو ملاتړ ونه کړي نو طالبان به د جلال آباد او تورخام لوی لاری کنټرول یو ځل بیا لاستر وړي او دغه ولسوالی به د تیر په څیر یو ځل بیا د جګړې میدان وګرځي. زمنګ دلته په پوسټه کې ضرورت د لس نفروي خو مونږ ته ملي امنیت 15 کسانو معاشره کوي د څلور را کوي چې مونږ بیا د خپل ضرورت د کباله په دې لسو باندې تقسیمو. دغه یو ټاپ دی یو شاجور منده وته ما او دریم کار مې په الله دې تینو څخه ماته چرته ولسوالی کار تاسو را کړی. د ننګرهار ولایتي شورا مرستیال وایي څو ځلې د پټیکوټ ولسوالۍ ولسی پاسونوالو ستونزې له ولایتي ادارې سره شریکې کړي خو تر اوسه حکومت کوم عملي ګام نه دی اخیستی. یو تعداد خلک غواړي چې دغه سیمه بیرته بیا امنه شي. زموږ د ولایتي ادارې او مرکزي حکومت نه غوښتنه دا ده چې باید په دو سره په امنیتي برخه کې هراړخیزه کومکونه وکړه. په ټول قوت نظام د خپل ولسونو تر څنګ ولاړ ده او د دې منطقې د امنیت لپاره به د ټولو لارو چارو نه استفاده وکړي تر څو دغه منطقه امن شي. په پټیکوټ ولسوالۍ کې شاوخوا 250 ولسی پاسونوال حضور لري خو د طالبانو د تیرې جمعې ورځ په وروستي برید کې د ولسی پاسون کوونکو قومندان په شمول 15 سرتیري ووژل شول. د ساتونو رئیس د تورخم او جلال آباد لوی لاره د سیمې د اوسیدونکو او د پاسون کوونکو لخوا د دې عمله تړل شوې ده چې حکومت د دوی سره د وسلوالو مخالفینو په ځپلو کې مرسته نه کوي. د سیمې خلک حکومت ته دا ګواښ کوي کچیرې دوی د وسلوالو مخالفینو په وړاندې د پاسون کوونکو سره مرسته ونه کړي نو د تورخم او د جلال آباد لوی لار به یو ځل بیا نام نشي. عبدالحق عمری، طلوع نیوز. بیا هم خراغلست. د لومړي ځل لپاره د افغانستان په کوربتوب د قرآن کریم آنلاین نړیواله سیالۍ ترسره شوه. دغه یو میاشتنی سیالۍ چې په دریو پړاوونو کې وي د شیخ عبدالکبیر حیدری د قرآنی مجمع له لوري برابرې شوې وې. د دغه سیالۍ لومړی مقام پاکستان او شپږم مقام افغانستان وګاټه. په دې آنلاین سیالیو کې د 25 هیوادونو استازو ګډون کړی دی. تشرفت انا ان اكون رئيس ویارم چې د چارونکو د کمیټې مشر یم او ټولې دا سیالۍ مې د ګران ورور شیخ عبدالکبیر حیدری تر نظر لاندې ترسره شوې. بلاخره د سیالیو له څېړنې وروسته شپږو ګټونکو د دغو سیالیو غوره جایزې خپلې کړې. په دغه سیالۍ کې پاکستان لومړی، عراق دویم، لبنان دریم، جرمنی څلورم، مصر پنځم او افغانستان شپږم مقام وګاټه. سال بعد بتوانیم انشاءالله که این مسابقات به طور حضوری اساتید گفتن روی حاشیه‌آنه میریم که اگر حمایت ها صورت بگیره ما متیقن هستم که کار دشوار نیست. د دغه سیالیو د لومړي او دویم پړاو قضاوت د افغانستان قاریانو او د وروستي پړاو قضاوت د مصر، لبنان، ایران، عراق، عربستان او پاکستان د قاریانو له لوري وشو. د سپای پاسداران د قدس څانګې د قومندان قاسم سلیمانی د وژنې په لومړۍ کلیزه کې د ایران او امریکا ترمنځ اړیکې لا پسې ترینګلې شوې. ایران له امریکا پر غچ اخیستنې ټینګار کوي او امریکا هم خپل جنگي الوتکې فارس خلیج ته استولي او په بغداد کې د خپل سفارت د لا خوندینې لپاره یې امنیتي تابعاوې هم ډېرې کړې دي. د سپای پاسداران د قدس څانګې قومندان قاسم سلیمانی او ایران پورې د تړلي عراقي پاسونوالو یو قومندان ابو مهدي المهندس د 2020 کال د جنوري پر درېمه په بغداد کې د امریکا په یوه هوایي برید کې ووژل شول. په ایران کې د قاسم سلیمانی په یاد جوړو شویو مراسمو کې د نوموړي ځایناستی یو ځل بیا له امریکا د هغه د غچ پر اخیستو ټینګار کوي. مطمئن باشین حتی از درون خانه شما ممکن است کسانی پیدا بشوند که پاسخ این جنایت شما رو به شما بدن. د سپای پاسداران قدس څانګه د امریکا له لوري په عراق، سوریه، یمن او بحرین کې د ترهګرۍ په تمویل او د وسلوالو ډلو او اورپکو په ملاتړ او د غراس په نورو هیوادونو کې د عملیاتو پر ترسره کولو تورنه ده. د دغو ځواکونو قومندان وایي چې د سلیمانی له وژل کېدو سره سره د دوی ماموریت دوام لري.
با صراحت بگم مسیر نیروی قدس و مسیر مقاومت با شیطنت هایی که امریکا می کند تغییر نمی کند. امریکا قاسم سلیمانی لوی ترهگر او ایران پنړی کی د ترهگر او ترټول لوی ملاتړی بولی. Last night at my direction the United States military تیر شپه د امریکا پوز ما پامر یو لړ دقیق او لرینګړتیا او پرده عملیات ترسره کړل چې د نړۍ لومړی درجه ترهگر قاسم سلیمانی په کیو وشل شو. سلیمانی د قاسم سلیمانی له وشل کیدو یو کال وروسته په عراق کې د امریکایي ځواکونو شمیر کم شوی دی او په عراق کې د امریکا پر سفارت او اډو په ظلمونو بریدونه شوي دي. د افغانستان د خونو فدراسیون وایي د سوداګریزو او ترانزیتي مسایلو په اړه د افغانستان او پاکستان په اتمه غونډه کې د دواړو هیوادونو استازي لازمې پایلې ته ونه رسیدل. دوی جتیوي ټاکل شوې وه چې په دې غونډه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت هوکړه او همداراز د نړیوالې سوداګرۍ د اصولو پر بنسټ د دغې هوکړې پر عملي کېدو صلاح وشي، خو پاکستان دغه موضوع نه ده تایید کړې. د نړیوالې سوداګرۍ له اصولو سره سم د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې پر یوه نوي ګډ سند هوکړه د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت او سوداګرۍ په برخه کې د ستونزو بنسټیز حل د افغانستان او پاکستان د کاري ډلو ترمنځ د اتمی غونډې له مهمو بحثونو وه. خو د خصوصي برخې د استازو په وینا دا غونډه له کوم پایلینوي یا نتیجه ګیری او د دواړو لورو د نظر له توافق پرته پای ته رسیدلې ده. کله چې تخنیکي ټیمونو په اپټا په تغییرولو او په اپټا کې د بدلون د راوستلو په ارتباط باندې خبرې شروع کړلې او څه مشکلات پیدا شو. اختلاف د دواړو هیوادونو ترمنځ په هغه پروتوکولونو هغه نړیوالو پروتوکولونو راغی چې افغانستان د هغې غوښتنه کړې وه تر څو د اپټا قرارداد کې دغه تعدیل ترسره شي. خو د صنعت او سوداګرۍ وزارت د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ګډو غونډو دوام په هیواد کې د ترانزیټي او سوداګریزو ستونزو د حل لپاره مهم بولي او وایي چې له پاکستان سره وروستۍ غونډه له لاسته راوړنو ډکه وه. قرار در توافقنامه جدید تمام مشکلات سکتور خصوصی از طریق رای ترانزیت در بنادر و گمرکات در پاکستان حل شود. در دو نورو میاشتو د افغانستان او پاکستان د ترانزیټي او سوداګریز هوکړه لیک نیټه چې ویل کېږي ډېرې نیمګړتیاوې لرلې پای ته رسیږي او د یو شمېر شنونکو په وینا د دواړو هیوادونو حکومت باید له ځنډ پرته بله سوداګریزه او ترانزیټي هوکړه لاسلیک کړي. د هیواد کرکټ ملي لوبډلې د لوبغاړو د غوروي کمیټې د آرلاین پر وړاندې د 350 اوریزو نړیوالو سیالیو لپاره د 14 لوبغاړو نومونه اعلان کړل. دغه سیالۍ به په روانه زیږدیزه میاشت کې د افغانستان په کوربتوب په عمان کې ترسره شي. د خپلو همکارانو په مننې دا د نن شپې خبري ساعت تر بیا مو پاک او مهربانه خدای سپارم.